السلام علیکم एवरीवन जी स्टूडेंट्स د زموږ لیکچر نمبر 14 د स्टूडेंट्स په لیکچر کې به موږ په هوپ ټایم کې د نه چې کوم سره ایډیټینګ گروپ دی په ایډیټینګ گروپ کې کوم اپشن موږ شروع کړل پای کې نه زم سره کلیر اپشن دی صحیح ده په دې کلیر کې زم سره کوم سب اپشن دی موږ په ډیټیل سره ډیسکس کوو स्टूडेंट्स کله تاسو په دې باندې کلیک کوئ تاسو سره داسې یو مینیو اوپن شي په دې کې سره د ملټیپل اپشن تاسو کته شي کلیر آل دی clear format دی clear content دی clear comments دی clear hyperlink دی زم سره remove hyperlink دی نو ګورو چې را د دې ټولو څه مطلب دی and how we can use this in excel okay so basically اولنې زم سره دی clear all مطلب سره let's suppose student دا ډیټا ما سره select لسه دا ما select لزم چې دا ټول ډیټا از clear کوم format دی clear کوم بری زم سره کوم content دی دا clear شي مطلب بیخي لکه څومره چې دا هر سری clear شي که format دی که text دی څومره ډیټا دا when whatever چې سم دی لکه مطلب دا هر سری clear شي سمپل کلیر آل باندې کلیک کوم تاسو کته شي هر څه زم سره کلیر شو زم سره د کلیر اپشن زم سره کله اول نه کوم د کلیر آل زم سره د کلیر آل مطلب چې هر سری کلیر شي صحیح ده دغه نه بعد هم سره کلیر فارمیټ او فارمیټ څون سره چې موږ په خپل سیل باندې کوم فارمیټس یوز کړل کول تمګه سره ټیکس هم بولډ کړی دی دغه نه بعد چې کوم د لمګه هاي لګ یو هایلایټ بیک گراوند ورک کړی دی صحیح ده نو کله زره فارمیټ ختم کوم صحیح ده نو تاسو کته شي دینه بارډر هم سره فارمیټینګ څه مطلب بارډر هم تلاړو هایلایټینګ هم کوم هایلایټ کړو دا چې موږ دا هایلایټ کړو نو هغه تلاړو دغه نه دا زم سره چې کوم دی اته دی چې کوم بونډلس وغیرہ نو ټول زم سره شو هغه زم سره دی فارمیټ ریموو شو نو زم سره د فارمیټ د کاره مونږه د سیلز چې کوم فارمیټ دی مونږ ته هغه څه کوغه ریموو کو نو سمپل مونږ کلیر فارمیټ باندې کلیک کوو زم سره فارمیټ ریموو شي صحیح ده دا نه بعد سټوډنټس کتا سو ګور زم سره نیکسټ اپشن دی کلیر کانټینټ مطلب دا چې فارمیټ زم سره پاتې شي خو سره په کانټینټ دی ختم شي لکه زم سره به کانټینټ سره پر سیل کې د زم سره کوم ډیټا زم سره کانټینټ دی صحیح ده نو تاسو کغواړئ چې سمپل مونږ کانټینټ سره ریموو کو زموږ سره چیز کوم ډیټا په سیلز کې دا صحیح دا هغه ریموو نشي نو سمپل تاسو بیا راشي کلیر کانټینټ باندې کلیک کوئ تاسو چې څومره کانټینټس دي هغه تاسو سره کلیر شي کانټینټ مطلب کوم ډیټا تاسو په سیلز کې دا صحیح ده نو دا زموږ سره دغه اپشن دی دغه نه بعد زموږ سره چې کوم دی کمنټس دي سټوډنټس کې چرته زم چې را په ټوټل باندې زه کمنټس ولګم زه سمپل ویو ټیب ترالم سر ریویو ټیب comments I think yes per review tab کې زموږ سره دلته دا comments option دی سیده let's suppose student this is لپاره یو comment لګوم چې را this is the total marks okay marks somehow marks of the students مطلب د students چې کوم total marks یې هم سره په دې سیل کې دي صحیح دلته ما comment generate کو okay شو که مطلب دا د موږ په ډیټیل سره بیا وایو چې مطلب تاسو سمپل په خپل پام کې چاره سهند ورکوي س اپشنز ورکوي چې مطلب هغه ته پته لګي چاره دی پلان کې یو پارټیکولر سیل څخه کار دی مطلب د یو ټیپ چې کوم کالم کریټ کړي دا موږ کریټ کړي لکه دا ټوټل کالم چې کوم دی څه مطلب دی نو که زه راشم په ټوټل چې سره کوم سیل دی په دې مزه داسې هو ور کوم مطلب دا کرسر په ودرو ما تاسو کته شي دلته مونږ ته یو کمنټ راغی چې this is the total marks of the student دله ته دا پته ولګي چې چاره دی کالم مطلب سره چې په دې کالم کې زموږ سره د سټوډنټ چې کوم د 4 سبجیکټس دا مارکس دلته شي دلته ټوټل شوی دی صحیح ده نو سمپل تاسو کته شي دلته کلمات چې هور کو نظم سره کمنټ چې کوم دی غراغه اوس دا کمنټ څه کوم زم چې را دا کمنټ زه ریموو کوم سمپل ما سیل سلیکټ کوم باندې چې کمنټو ګور ټوټل سیل لګنه دا ټوټل سیل باندې سلیکټ کوم چې تاسو کمنټ کې په دې کارنر کې تاسو راسي یو ریډ چې کوم دی ورکوټ چې ډاټ شان نشان ښکاري دی مطلب دا چې زم سره ټیکس یو کمنټ دلته لګیدل دی صحیح ده زم سره هایلایټ کړئ یا موږ ته سم هاو یو هغه راکړي چې مطلب تاسو دلته کمنټس یوز کړئ دی صحیح ده نو زه د ټوټل سیل ما سلیکټ کورالم کلیر ته اول ځکه په کلیر کمنټ باندې کلیک وکم تاسو کله چې کمنټ زم سره شو کلیر شو ختم شو صحیح ده زم سره دغه اپشن په تر باندې موږ کمنټس چې کوم دی هغه کلیر کولای شو سټوډنټ بل زم سره هایپرلینک دی هایپرلینک مطلب دا چې یاره د زم سره یو هایپرلینک سم هاو کنسیډر کولای شي لکه یو آر ال شو وغیرہ وغیرہ مطلب د زم سره یو لینک دی سم هایپر تاسو پرې دی سمپل زم سره یو لینک دی لکه لیټس سپوز سمپل تاسو په کوم دا مې په ډیټیل سره دا اپشن ډیسکس کو خو لیټ سپوز زه دا کار کوم چې زه راځم او تاسو ته سمپل چې کوم دی یو شیپ چې کوم دی هغه ډرا کو صحیح ده او بیا هغه شیپ لمو څه هغه شیپ لمونګه یو سم هاو ورکو سوال ورکو هغه به مونږه یو هایپرلینک ورکو صحیح ده زه ګورم چې زمونږ د ایکسل سم هاو لګ اپډیټ شوی دی وای فای ان کلم نو دا اپشن دلته راغلی دی په دې کې صحیح ده دا اپډیشن په دې کې راځي سمپل سټوډنټ دلته لیکم چې نیکسټ صحیح ده نیکسټ شیټ ما ولیکو نو زه به دا کنټرول ا کوم لیټ سپوز دی لکه سم هاو هغه ورکو صحیح ده دا به چې بولډ کو اینډ دا سی بو کو صحیح ده اوکے او که هایلایټ
سمپل هایلایټ به دومره خونه کی سیده ستونزه مې سره شو دا مونږه یو بټن کریټ لا زم چاره دی بټن پترو دی ز نیکسټ پیج ته سم ځای نیکسټ پیج ته موو شمه نو سټوډنټس ته دی د پاره دلته سپوز یو بل شیټ کریټ کوم دلته صحیح مدار بل شیټ کریټ کو شیټ 2 صحیح ده اوس زم چاره دی شیټ 1 نه شیټ 2 تری بټن پترو لاړ شم دی بټن لسه کوم دلته هایپر لینک جنریټ کوم د هایپر لینک د پاره کنټرول کې زمون سره د دې شارټ کټ دی او کني تاسو سمپل چې کوم دی هغه د انسرټ ټیپ کې د زمون سره کوم هایپر لینک د دینه تاسو هم دا کولای شئ سیده زره هایپر لینک ته او سټوډنټس دلته موږ څه کو دغه پیج د لپاره موږ څه کو یو هایپر لینک چې کوم دغه څه کو د لپاره جنریټ کو صحیح ده نو زه راځم دلته څه کوم د شیټ 2 مطلب دا کوم بټن چې دا قسم چې د کار سي چې د ماته شیټ 2 چې زم سره هغه د موو کې بار اوکې کو نو سټوډنټس اوس چې ګورځو کله پر بټن کلیک کوم تاسو کته چې زم سره د کرسر د چې کوم پلس ساين زم سره چینج شو شته یو هاند ساين ته مطلب دا موږ هغه تاسو کته چې فاتون تاسو درکو چې یاره زم سره څه دلته یو هایپر لینک جنریټ شوی تاسو د هاند ساين نم پته لګي سمپل په دې ما کلیک کو زه نیکسټ پیج ته رالم صحیح د سټوډنټس سره هایپر لینک دی نو زه غواړم چې د څه کوم د هایپر لینک دی زه کوم د ریموو کوم یا کله سپوز تاسو په سیل باندې کله صحیح ده نو بیا تاسو کولای شئ کر کنټرول سره زه تاسو کلیک کوم نو بیا کنټرول سره زرا کلیک کولای شم کله دا سمپل کلیک کوم نو بیا به موږ نیکسټ پیج ته وځي مطلب سلیکټ کولای نه شم زه کنټرول سره دا سلیکټ کوم او راځم د هایپر لینک کوم ریموو کوم سمپل دلته رالم او زه به کوم ریموو هایپر لینک او تاسو کته چې زم سره د دې کوم هایپر لینک دی هغه څه شو هغه ریموو شو مطلب زم سره ساده بټن شو ټیکسټ ټیپ کې دنه او هغه زوړ شیپ دی صحیح مطلب اوس هایپر لینک دی ریموو شو او سټوډنټس په دې کې دلته زم سره بل یو هغه دی چې مطلب یو زم سره ریموو هایپر لینک یو زم سره کلیر هایپر لینک نو په شیپ باندې موږ ریموو یوز کو او په کلیر هایپر لینک مطلب دا دی پریموک زمو سره دای کنه سټوډنټس کې ته په سیل لیټس سپوز ټوټل زای سو هایپر لینک ورکما زرا شامل زر ټیپ ته اوکې په انزر ټیپ زمو سره دا شو هایپر لینک او لیټس سپوز دا شیټ 2 ته موو کوم صحیح دا مطلب زه په دې باندې کلیک کوم دا شیټ 2 ته راشي اوس کو سټوډنټس د سیل زه دا چې کوم دی د هایپر لینک څخه کوم ریموو کوم نو سم هاو زه براشم ما بیرته خپل دیتا دلته سټوډنټس زمو سره دوه اپشن دي کلیر هایپر لینک دی او زمو سره بل شي ریموو هایپر لینک دی اوس سټوډنټس د کلیر هایپر لینک مطلب دا دی چې زمو سره د هایپر لینک ریموو شي د سیل نه خو د سیل چې کوم فارمیټ دی مطلب کوم بولډ او کوم بیک گراوند هایلایټ دی وغیرہ دا زمو سره ختم نشي نو دلته بیا کلیر هایپر لینک یوز کو کنه زغوړ او کنه تاسو غواړئ چې دا مطلب کوم فارمیټ دی مطلب دا ټیکسټ سټایل شو د دې سیل بارډر شو د دې بیک گراوند چې کوم هایلایټ کړی دی موږ هغه شو که تاسو غواړئ چې هغه تاسو ختم کړئ فارمیټ دی سم ختم شي او هایپر لینک نیم ختم شي نو سمپل تاسو بیا سکل ریموو هایپر لینک نو دا زم سره فارمیټ سم ختم کړئ کنه تاسو سمپل غواړئ چې فارمیټ دی ختم نشي سمپل هایپر لینک دی ختم شي نو تاسو سمپل تراشي او په کلیر هایپر لینک باندې کلیک کړئ تاسو سمپل هایپر لینک کلیر شي خو تاسو سیل چې کوم فارمیټینګ دی هغه برقرار پاتې شي امید لرم چې نن لیکچر تاسو ډیټیل سره پوه شئ تاسو لیکچر انجوای کړئ سو دیٹ واز فار ټوډے ان شاء الله پھر ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں تب تک کے لیے اللہ حافظ